که غواړی چې ستا بچیان تنه وي نو په زړه کې ورته ویره ماچوه، ځکه که چیرې ډېرې تهدید کړي او د وهلو ګواهونه ورکړي نو ماشوم د ځان خلاصون لپاره درواغو ویلو ته اړ کیږي. دوهمه خبره، د رښتیا ویلو او امانت ساتلو فضایل او غوروالی ورته واضح کړه، او هغه څه ورته مه وایه چې ته پخپله پکې اخته وي، لکه خپله لمونځ نه کوې او ماشوم ته وایي چې لمونځ وکړه، او یا خپله تلویزیون ګورې او هغه ته وایي چې مه یې ګوره، او یا ته خپله سرګټ څښې او هغه ته وایي چې مه څښه. دا عمل او وینا ترمنځ اقتصاد پر ماشوم ډېر بد اثر کوي. الله تعالی فرمایي وکمر اهلک بالصلاة واصطبر علیها، خپلې کورنۍ ته د لمانځه امر وکړه او په خپله په لمانځه پابندي وکړه. همدارنګه یوه مور چې خپلې لور ته وایي چې حجاب وکړه او خپله لوڅ مخ او لوڅ سرې ګرځي، نو دغه لور هیڅکله د مور خبره نه مني. ومن الله توفیق.